دا ټیک ټاک دا هغه ټولنیز اپلیکیشن چې همدا اوس میلیون یوزر لري، مګر بیا هم د ځینو اشخاصو ویډیوګانې نه وایرل کیږي. پر ویډیوګانو باندې ویوز نه راځي او اکاونټ یې نه ګرو کیږي. په دې ویډیو کې زه تاسو ته عملاً درښایم چې د ټیک ټاک سیستم په کومې طریقې سره کار کوي، څرنګه کولی شو خپلې ویډیوګانې د فاریو پیج ته اپلوډ کړو. همدا اوس ګڼ شمېر اشخاص پر دې باور دي که چیرې پر یوه ویډیو باندې زیات لایکس او کمنټس راځي نو دا ویډیو به د فاریو پیج ته اپلوډ کیږي. پر دې ویډیوګانو باندې به ویوز زیات راځي او فالورز به هم پرې سیوا کیږي. اما که چیرې تاسې هم پر همدې باور یاست نو ستاسو نظر غلط ده. تاسو لیدلی سئ زه راځم پر خپل موبایل کې د ټیک ټاک اپلیکیشن راخلاصوم او دا هم زما پروفیل ده. دلته پر دې یوه ویډیو باندې زه کلیک اخلم. دغه ویډیو اوس مهال 254 ویوز لري. کلیک مې ورباندې واخیست، یوازې 44 لایکونه اخیستي دي. که چیرې خبره د لایکس او کمنټس وه نو دا ویډیو باید وایرل شوې وه. دا بیا بله ویډیو ده، یوازې 80 لایکونه یې اخیستي دي، مګر ویوز ورباندې له 1000 څخه سیوا دي. په دغه طریقې سره د ټیک ټاک سیستم کار کوي، یعنی د لایکس کامنټس خبره نه ده، ویوز خبره نه ده. دا چې ټیک ټاک په کومې طریقې سره کار کوي، کومې ویډیوګانې د فاریو پیج ته تللی سي او څرنګه کولی شو خپلې ویډیوګانې وایرل کړو، مکمله طریقه د نن تاسو سره پر همدې ویډیو کې په ثبوت سره درښایمه. نو ویډیو دقیق او تر پایه وګورئ. که چیرې ویډیو معلوماتي وه یو لایک ورکړئ، چینل سبسکرایب کړئ او زموږ د ملاتړ لپاره یو ښه کمنټ وکړئ. پر ویډیو کې تاسو ته ښه راغلاست وایم، زه بریالی احساسي یم. ګرانو ملګرو، د ټیک ټاک مکمل سیستم پر واچ ټایم باندې کار کوي. څومره چې یوه ویډیو زیاته لیدل کیږي پر همغه اندازه به پر دې ویډیو باندې زیات ویوز راځي. نو که چیرې ته هم غواړې چې ستا ویډیوګانې د فاریو پیج ته لاړې سي نو دغه 3 لارښوونې دقیق درسره تعقیب کړه. په لومړني سټپ کې د خپل ټیک ټاک اکاونټ لپاره شارټ ویډیو جوړې کړئ. داسې ویډیوګانې چې د وخت اندازه یې د 10 څخه ان تر 15 ثانیو پورې وي. له دې څخه اوږدې ویډیوګانې مه جوړوئ، ځکه څوک یې پر ټیک ټاک کې نه ګوري او مینوال یې کم دي. دوهم سټپ: په یو منظم ټاپک باندې کار وکړئ. یو داسې ټاپک خپل ځان لپاره انتخاب کړئ پر کوم باندې چې تاسې کولی شئ د ورځې 2 یا 3 ویډیوګانې جوړې کړئ. دریم: هره ورځ او هر وخت ویډیوګانې د یو منظم پلان سره ټیک ټاک ته اپلوډ کړئ. داسې چې تاسې یوه ویډیو سهار کې اپلوډ کوئ، بله ویډیو پر ماښام ټایپ کې خپره کړئ. په دغې سره به ستاسې ټیک ټاک په منظم ډول پروموټ شي. ګرانو ملګرو، د ټیک ټاک فاریو دپاره همدغه 3 رولز او قوانین وجود لري. اوس زه راځم خپل ټیک ټاک اکاونټ راخلاصوم. دغه کومه ویډیو چې زه همدا اوس خپروم په ثبوت سره زه تاسو ته درښایم چې دا ویډیو به وایرل کیږي. لینک یې زه له تاسو سره د ویډیو په ډسکرپشن کې هم شریکوم، کولی شئ تاسې ترې لیدنه وکړئ. ښه ګرانو ملګرو، تاسو لیدلی شئ دا زما د ټیک ټاک اکاونټ ده. اوس راشئ دلته په دې پورته 3 ډاټ باندې کلیک واخلئ، سیټینګ ان پرایوسي برخې ته راشئ. د ویډیو د اپلوډ کولو څخه وړاندې موږ او تاسو راځو په فری اپ سپیس اپشن باندې کلیک اخلو او دلته دغه دواړه اپشن یې کلیک کوو. دا دواړه به کلیر کړي او له دې نه وروسته موږ او تاسو غواړو یوه نوې ویډیو ټیک ټاک ته خپره کړو. تاسې به هر ځلې دغه 2 اپشن یې دلته کلیر کوئ که غواړئ خپلې ټیک ټاک ویډیوګانې فاریو ته اپلوډ کړئ. ګرانو ملګرو، د موبایل په سکرین تاسو ته ښکاري دا مهال زما اکاونټ لري 4703 فالورز. دا د ویډیو د اپلوډ څخه وړاندې. اوس راځو نوې ویډیو اپلوډ کوو. ټیک ټاک ته راغلو، دلته پورته په دې سرچ اپشن باندې کلیک اخلو. موږ ډایرکټ ویډیو په اپلوډ باندې کلیک نه اخلو، لومړی راځو دلته د سرچ برخې ته. دلته به تاسو ولیکئ کنټنټ کریټر انساید. د لیکلو وروسته دلته یو بل اپشن موږ او تاسو مخ ته راځي، پر کوم باندې به چې تاسو کلیک واخلئ یو نوی ساوند به خپل ځان لپاره انتخاب کړئ. پر ریویو اپشن باندې کلیک واخلئ. په دغه برخه کې مختلف ساوند تاسو مخ ته راځي. تاسې به یو داسې غږ یا ساوند انتخاب کړئ پر کوم باندې چې اوري ویو د 100 څخه زیات وي. راځم په دې یو باندې کلیک اخلم او ګورم چې دا څومره ویوز لري. که چیرې موږ او تاسو په دې اپشن باندې کلیک اخلو په دې ویو باندې مختلف ساوند دلته راځي. تاسو لیدلی شئ دا د همدې ساوند اړوند ټول معلومات دلته شتون لري چې په 2 ورځو کې دا څومره لیدونکي لري. یعنې دا غږ موږ او تاسو دپاره نه ده صحیح، دې څخه بیک راځو، یو بل انتخابو. په همدې ترتیب سره زه راځم دا یو ساوند ګورم، دا هم زما په ان نه ده مناسب. راځو دریم ساوند چک کوو. تاسو لیدلی شئ دا تر ټولو مناسب ده، ځکه دې په 2 ورځو کې 142 ویوز ترلاسه کړي دي. په کریټ اپشن باندې یو کلیک واخلئ.
له دې څخه وروسته د موبایل ګالري ته راسئ، خپله یوه ویډیو انتخاب کړئ. تازه خبر مولانا فضل الرحمن وایي له افغانستان سره د باندې کلیک اخلو او په دې ځای کې پر ایډیټ کور باندې کلیک واخلئ. د ویډیو یو جالب ځای انتخاب کړئ او بیا پورته په سیو اپشن باندې کلیک واخلئ. په دغه ډول سره دا موږ انتخاب کړ. په لومړني هیشټیګ کې دا کریټر انسایډ راواخیسته. په دوهم هیشټیګ کې به تاسو یو وایرل هیشټیګ انتخاب کړئ کوم چې زیات خلک کاروي. په دریم هیشټیګ کې به تاسو د خپل ویډیو عنوان ولیکئ. زما د ویډیو عنوان د تازه خبر. په همدغه ترتیب سره په څلورم هیشټیګ کې خپل یوزر نیم ولیکئ. تاسو یوزر نیم څه شی ده همغه ولیکئ او په پنځم هیشټیګ کې د پاره یو کلمه ولیکئ. له دې نه وروسته پر اپلوډ اپشن باندې کلیک واخلئ. زه تاسو ته 100% اطمینان درکوم که چیرې تاسې د ټیک ټاک دغه 3 رولز او په دغه ترتیب سره ویډیو اپلوډ کړئ دا به 100% وایرل کیږي. د لږ ځنډ انتظار وروسته زموږ دا ویډیو اپلوډ کیږي. یارانو د موبایل په سکرین تاسو لیدلی سئ دا ویډیو 0 ویوز لري او دا هم زما د اکاونټ فالوورز دي. ویډیو اپلوډ شوه 0 ویوز لري. د اکاونټ فالوورز 4903. د یو ساعت انتظار وروسته زه یو ځل بیا راځم پر خپل موبایل کې د ټیک ټاک اپلیکیشن راخلاصوم او تاسو ته درخوایم چې زما اکاونټ اوس مهال څومره فالوورز لري او په دې ویډیو څومره ویوز راغلي. اکاونټ فالوورز 4970. په همدغه ترتیب سره ویډیو تاسو لیدلی شئ 15000 ویوز یې ترلاسه کړل یوازې پر یو ساعت کې. نو دا هغه ثبوت و کوم چې ما غوښتل تاسو ته در وښایم. په دغه طریقې سره تاسو هم کولی شئ خپلې ویډیوګانې وایرل کړئ. که بیا هم کومه پوښتنه در سره وي زموږ د واتساپ ګروپ د ویډیو په ډسکرپشن کې موجود ده. کولی شئ ګډون وکړئ. هره پوښتنه چې تاسې لرئ له ما سره شریکه کړئ. ملاویږو په راتلونکي ویډیو کې. تر بیا ښه وخت ښې چارې الله مو مل شه.